وی کچرت کی د اسلام مذهب یا د الله یو مذهب پالو نکړي شي او په هغه باندې عمل ونکړي شي اور په مذهب اسلام باندې خلق راجم نشي نو خلق با د یو بل ویني توي کی ډیر زیات اختلافات به پیدا شي خو اسلام یو داسې مذهب دی کله چې دا اسلام په صحیح معنو سره بیان کړي شي نو دا د اسلام والا خلق په خپل منځ کې ورونه ګرځي اسلام او فساد دیتا علماء مانعت الجمع وای دا دواړه نه جمع کیږي کمزه چې اسلام وی الته بفساد نوي نو اسلام د دې د پاره دی چې د خلکو زړونو کې اتفاق راشي د خلکو زړونو کې د یو بل سره اتحاد او مینا محبت پیدا شي دا د اسلام یو لوی اهم مقصد دی بس د یو رب بندگان یو رب پیدا کړی یو الله مو خالق او مالک او رازق دے یو الله مو حاجت روا او مشکل کشا دے او صرف د یو الله بمنو د الله د حکم د وجه د الله رب العالمین د احکامات د وجب مینا ساتو کمزه چې الله فرمایلی دی مینا وکي التب مینا کو کمزه چې الله وی نفرت وکي بغض وکي التب نفرت کو بغض بکو الحب لله والبغض لله د الله د پاره مینا او د الله د پاره خفقان دا د مسلمان اهم شیوه ده چې مسلمانان دا د مذهب اسلام پابند شي چې د دې خپل منځ کې مینه پیدا شي او اتفاق پیدا شي کله چې قرآن په صحیح معنو سره مطالعه کې نو په دې نتیجه باندې برسي چې مسلمانان اس یو سیز دا انسانان متفق کول نشو خو مذهب اسلام او قرآن متفق کړل الله د صحابه حال ذکر کړي چې یو دور داسې و چې ستاسو په منځ کې ډېر اختلافاتو ډېر بدې وي اسلام چراغ تاسو متفق کړي اسلام چراله تاسو متحد کړي اللہ جل جلالہ د صحابہ کرامو نقش امت تہائی چه اے دا اللہ د دین صفاہانو اے د صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین پنم باندی موصوف خلقو وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً دا اللہ جل جلالہ اغا نعمت یاد کے دا اللہ جل جلالہ دا نعمت عظیم شکر گزاری ادا کے او آغا وخر آیات کئی اذ کنتم اعداء کلا چھ تاسو دشمنانوے د یو بل د مرگ پسیبا تاسو توری گرزولے چھ د پلان کی پکا کرے کہ بکلو بس کما د یو بل پا مرگ باندی تاسو انعامات تقسیمول
تاسو بوي کچا د پلان کی سر مالا روړو نو زب دمرا لوی انعام ورته ورکوم اللہ فرمائے وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ اِذْ كُنْتُمْ اعْدَاءَ اے انسانانو دا اللہ جل جلالہ دا نعمت یاد کے کم وقت کی چتاسو دشمنانو دا یوبل قتل قتال پس گرزے دے لیکن اللہ جل جلالہ فرمائی آغا نعمت صدے آغا مینا مو پسر آغلا آغا پس باندے زیادہ شوا فَعَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا اللہ استاسو منس کی مینا محبت پیدا کرو تاسو دیو بل سرا انتہائی مینا محبت کو ان کی جوڑ شوے زان د تندنا مرگلا ورکوے لیکن خواہ کے مناسڑی تا د تند تکلیف نہ برداشت کوے خپلی دشت نکاحونو خزم و طلاق اکڑی اغم نورو صحابہ کرامو تب نکاح کڑے زکاغی سرا خزنوے خپل مالو نمو دیو بلنا قربان کڑل دیر د مینی او دیر د محبت ماحول مو جوڑ کو داغین اللہ تعبیر کی فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ اللہ جل جلالہ ستاسو منس کی ستاسو پزلونو کی محبت پیدا کو نسنگ محبت پیدا کو اللہ فرمائی فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا دا اغا محبت دا وجنا دا اغا اتفاق دا وجنا اللہ فرمائی تاسو رونا رونا جوڑ شوے اس دا یوبل ککرو کی اوبنس کے اس دو یو بل دو بیزت کولو ارادی نلرے اس پا میدان کے الاڑی ٹول کفر در نتنگ دے تاسو نن مسلمانان چی یو وخلے او یو آواز یہ اے صحاباو پا بدر کے ہم تاسو دا کافر سر لڑاؤ مڑا پا احد کے ہم لڑاؤ حنین و تبوک کے ہم تاسو جگڑ گوئے دا کافر خلاف دا سوجدا نن یو مٹھئے شام مصر روم فلسطین در تہران دی چھ دا سا عجیب ماجردا ہر ظالم بادشاہ لا پسترگو کی استرگی ورکوے دا ہر ظلم خلاف تاسو آواز اچھتوے دا ہر باطل خلاف تاسو آواز اچھتوے سو وجدا سفید دا سا حکمت دے وجہ صدا اللہ جل جلالہ فرمائی فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا دا اللہ دا نعمت دا وجہ تاسو رونا رونا شوے دا اللہ دا نعمت نا مراد دا اللہ قرآن دے اور دا اللہ دا نعمت نا مراد دا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تا ورکڑے شوی شریعت و مذہب دے اللہ فرمائی فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا دا اسلام دا وجنا دا قرآن کریم دا وجنا ستاسو منس کی اتفاق راگے ستاسو منس کے اتحاد راغے نو تاسو رونا رونا شوئے ما خبر دا کولا چی اسلام دا وجی دا خلقو اتفاق رازی دا قرآن دا وجی دا خلقو مینا کی زیات والے رازی دا قرآن دا وجنا دا خلقو زلونا یوبل تنرمیگی دا قرآن دا وجنا فسادات ختمیگی دا مذہب اسلام دا وجنا دا خلقو بغزنا ختمیگی اسلام دیتا وی چی خلق رونا رونا شی اسلام دیتا وی چی دا خلق اتفاق نصیب شی اسلام دیتا وی چی دا خلق اتحاد نصیب شی او دا خلق اختلافات ختم شی دا خلق دا اتفاق و دا اتحاد محور
او د خلقو د اتفاق او د اتحاد مدار هغه د الله حکم شي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم اطاعت شي. یو صحابي دی اغزوی سره کور کې ناس دی، زوی ورته وایي بابا جان ډېر لوی خوش قسمت یې، په یو جنگ کې زما مخې ته رالی، زه په ډېر اوچت ځای باندې ناست ومه ولاړ ومه، زما لاس کې توره وه، ما که غوښتل نو تو زما نه ښکته ځای باندې وې ما ستا سر غوڅولی شو، لیکن اے زما بابا جانا زما زړه کې رالل، ما دا سوچ وکړو چې دا خو د پلار دی، د ده نه پیدا یې نو د پلاروالی د وجې نه ما د ستا په سټ باندې د تورې ګزار ونه کو، ته مې مړ نه کړې. پلار خبره اورېده ورته وایي ښه بچې دا خو ستا مینه وه ما سره چې زما او ستا دین بدل دی، زما او ستا مسله بدله ده، لیکن بیا هم تا په ما باندې گزار ونه کو. لیکن ای زما بچیه دا خبره واوره که چرته ته زما د تورې لاندې راغلی وې یا زما پتا باندې نظر لګېدلی وې چې دا زما بچی دی اور په داسې حال کې ته زما مخې له راغلی وې چې ما یو الله ته حاجت روا وي، ما یو الله ته مشکل کشا وي، ما د خپلو حاجاتو ضروریاتو اور ما د خپلو پریشانو حل کوونکی یو الله ګڼلو، او تا کله لات ته چغه وهله، کله منات ته، کله عزا ته او کله هبل ته، کله د یو قبر په مالګه په خوره کې تا شفا ګڼله، کله د یو زیارت ډیوې دې بلولې او منجاوري دې کوله، که داسې حال کې ته زما مخې له راغلی وي نو په هغه ذات باندې مې دې قسم وي د کم ذات په قبضه کې چې اور د کم ذات په قدرت کې چې زما ساده ما بستا سرستا د تن نه جدا کړی و، ځکه چې د هغې د محبت او د هغې د نفرت مدار په څه شي باندې و؟ په قرآن باندې و، په اسلام باندې و. ما عرض دا کو عزیزانو اسلام اور قرآن دا د اتفاق کتاب دے، اسلام او قرآن دا اتحاد کتاب دے. اے نوجوانانو، اے بوډاګانو، اے ماشومانو، د الله دا کتاب خپل کې که نن مو د الله دا کتاب خپل نه کو، نن مو د الله دا کتاب راوان غستو، نن مو د الله په دی کتاب په قرآن او په حدیث باندې خپل عقیده او خپل عمل جوړ نه کړل، نو دا قرآن او حدیث دا د الله د طرف نه یو ذکر دی، یو نصیحت دی. او څوک چې د الله د پیغام نه او د الله د قانون نه مخ اړوي د هغه دوه سزاګانې دي. څو سزاګانې دي؟ دوه. یو سزا دنیا کې ده او بل سزا په آخرت کې ده. الله فرمایي ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا. لومبه مسله ومن اعرض، من اعرض، من هر څوک چې دی، مولان وی د عربی ګریمر والا وی من لفظن مفرد دی او معنن عام دی. هر هغه څوک کمیا دی که مولا دی، که سید دی که نواب دی که پختون دی که هر مکتب فکر دی، من اعرض هر څومره لوی بادشاه چې دی خو اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا. چا چې د رب د قرآن نه او د محمد مصطفی د پیغام نه مخ واړو، ټولو نه لومبی نقصان چې د تجربونه هم وتی دی، د خلکو عقلونه هم مني، هغه څه دی؟
फ़इन्न लहू मईशतन ज़नका, द अगब अल्लाह जुन लंड तंगी। चाचरा कुरान नमख वाड़ो जुन बेसई ठूल हुआ है, जुन बेसई जुन बे लंड तंगी मईशतन ज़नका, माल वर सर दे खु ज़हनी सुकून निश्ता चौदकीगी नु बला गोले वाची बेउदी। मईशतन ज़नका, औलाद इश्तखु फरमान बरदार न दे। मईशतन ज़नका, बीबिश्तखु फरमान बरदार न दा। मईशतन ज़नका, माल इश्तखु सुकून निश्ता। टोल और रज़्ब माल पसे गर्जे, दुनिया पसे बगर्जे, सहरशी दुनिया पसे इंसान उजी उजी माखाम राशि। लेकिन जुन दे द कुरान और द हदीस मुताबिक न दे, मईशतन ज़नका, परेशान दे। जी पैसे निश्ता न जी पैसे बला दी वले जी टेंशन दे, औलाद निश्ता न जी औलाद इश्ता हो टेंशन दे। सवजदा पता निश्ता ना जी पतश्ता। द रब कुरान मुताला का अल्लाह फरमाई मन औरदा अन ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन ज़नका। चाचे द अल्लाह द पैगाम न मख वाड़ो, अल्लाह फरमाई जुन बे लंड तंग कम। दाम जुन लंड तंग दे चुमुंगा किली प्रीक दू टूल उमर मुसाफरे की दुनिया द पारतीर को चिरायशु बुढ़ागान यू द बचो पखंद पमीना पोए निशु, द बचो द तरबियत और द लज्जत पैस मज़ा पोए निशु। चितले बहर मुल्क ता ज़वान खज़ दे प्रे खुदा चिराली बूढ़े खज़ा दे दा। सिर्फ पैसा और सिर्फ पैसा और सिर्फ पैसा। वजह सदा अरद अन ज़िक्री, द अल्लाह द कुरान नम मखड़ो ले दे, द अल्लाह द दीन ताबेदारी मो प्रे खेर दुनिया पर अस्ते पसी शुयू। नो द किताबुल्लाह न द एराज और द मख अड़ाउलुम्बे सजादार ची जुन बदी लंड तंगी पोई के बपेना। और द्वेमा सजा उखरवी दा वनहशुरुहु यौमल क़ियामत अअमा, द क़ियामत पौरस बदे अल्लाह लुंद पास लुंद। द्वारा सजागाने सख्ती दी कि नहीं दी? लुम्बे सजादार ची कुरान दे फॉलो नको, स्ता अल्लाह स्ता कानून कुरान नशो, स्ता द जुन तरीक़ा कुरान नशवा, स्ता द गम खादे में अयार कुरान नशो, स्ता द अक़ीदे व द अमल किताब कुरान नशो, स्ता द मुआशरत व स्ता द जुन तेराउल किताब कुरान नशुन मईशतन ज़नका जुन लंड तंग। वनहशुरुहु यौमल क़ियामत अअमा, द क़ियामत पौरस चिदे अल्लाह पास युलून बदे पास। दा सोच चाकड़े दे चिदे क़ियामत पौरस द लुन पास दोन में अल्लाह बच की पकार दार चिदे अल्लाह किताब तकीनु, द अल्लाह किताब ज़दकु। वनहशुरुहु यौमल क़ियामत अअमा, द क़ियामत पौरस बदे अल्लाह लुन पास। कुने बोले न यादव जी अल्लाह वही द क़ियामत पौरस बदे लुंद पासों न चसंग लुंदवाली के गैब दे कुणवाले गैब दे का न दे तासन तपोस को मशुमानो च सड़ी कुणी नो गैब दे का न दे नो अल्लाह वही लुंद बे पासों कुणो शलो गुड़े याद न को समझो मुश्ता वजदा द अल्लाह स्तरगी दर खड़े हुए छ दे कुरान त पे ओ गोरा अल्लाह खपल किताब रा ले गले ओ कुरान चिदा द मजहब किताब उस्ता रहनुमाओ ता द खपल स्तरगु न कारवा नगस्तो द रब कलाम दे मुताला नको अल्लाह ज़को फरमाइल वनहशुरुहु यौमल क़ियामत अअमा। लोई खयानत दे स्तरगु सरा कड़ो, लोई नेमत द स्तरगु में दर कड़ो, द स्तरगु द दीन नेमत न दे फ़ायदा न वागस्ते द रब कुरान दे पे न वाइले नो यौमल क़ियामत अअमा, द क़ियामत पौरस बदे अल्लाह लून पासी। और ब्या कुरानी करीम दा पस मंजर जिक्र की काल रब्बि लिमा हशरतनी अअमा। दा इंसान बदरब दरबार के फरियाद की जय रब्बुल आलमीना
سوجدا ما ته خو تا ډېرې ښکلې سترګې راکړې وې لما حشرتنی اعما ولې د زړون پاسولما دنیا کې خو زما غټې غټې سترګې وې چشمې مې هم نه لګولې دومره تیز نظر مې و الله سوجدا آیا د سترګو فکټرې ختم شوي دي یا الله نظرونه ختم شوي دي یا الله سترګو ته مې شګې تللي دي لما حشرتنی اعما اے الله ولې د زړون پاسولې ما د الله د طرف نه دا جواب نن دنیا کې وورا اے د ګمبد ډکی کلی مسلمانانو نن د رب دا پیغام وورا سبب رنگ رنگ فریادونه د ذهن کې راځي چې یا رب زه خود کلی مولا خطا کړو ما جی زه خو دنیادار سړي خطا کړو ما جی زه خو میډیا خطا کړو ما جی زه خو سلو خبرو د خلکو خلو خطا کړو ما الله به فرمایي نا وجدادا قال كذلك اتتك آياتنا فنسيتها اے زما بندہ اے د محمد مصطفیٰ د امتی دعوی کون کیا كذلك اتتك آياتنا فنسيتها تا تا زما آیاتونه درغلیو تا تا درب کتاب درغلیو تا تا آسمان نا قانون درغلیو تا تا دا اللہ دا طرف نا پیغام درغلیو تا تا یو میسج در واٹس اپ شویو او آغا دا ډیرو غټو پیجونو نا شیر شویو دا مکی نا هم شیر شویو دا مدینی نا هم شیر شویو دا صحابہ کرام غندی سپاہانو تا تا اغا پیغام در رسولیو کذالک عتتک آیاتنا فنسیتها تا تا دا اللہ پیغام درغلیو آیاتون درغلیو فنسیتها تا دا قرآن پا آیاتون باندے عمل نو کڑے ستا غم دا قرآن مطابق نو ستا خادی دا قرآن مطابق نو ستا فیصلہ دا قرآن مطابق نو دا دو کسانو منس کی جگڑے راغلے وے دا دو کسانو منس کے اختلافات راغلیو تا قرآن نو فالو کڑے تا قرآن تا لائک نو کڑے تا دا قرآن حق کے کمنٹس نو کڑے کذالک اتتک آیاتنا فنسیتها تا تا زما کتاب درغلیو تا زما کتاب پریخو دیو تا زما پا کتاب باندے عمل نو کڑے تا زما پا کتاب باندے ننگ نو کڑے تا زما دا کتاب دا پارا دوستی نو کڑے تا زما دا کتاب دا پارا دشمنی نو کڑے اتتک آیاتنا فنسیتها زما پیغام نه دی مخ اړولیو نو کله چې تا زما د پیغام نه مخ واړو وکذالک اليوم تنسا کله چې تا د رب پیغام ونه منلو نو نن نتیجه دار وتا وکذالک اليوم تنسا نن رز تیر کړی شوی کوم خلکو لچ ماستر کې ور کړی دی هغه کې مې تن یاد کړی وکذالک اليوم تنسا زنن تزما د رحمت نه امید ای اے قابل قدر عوامو دو لوی نقصانونه وشو من اعرض عن ذکری فإن له معیشتا ضنکا چاچ قرآن پرے خودو چاچ دین و مذہب پرے خودو دنیا کی داغ جوند لن تنگ شو او آخرت کی داغ دسترگو دا نعمت نا محروم شو لند شو منتاسو مکلف دا دیو چی دا اللہ دین تا برانزدی کی او یاد ساتے اے عوامو عوام واحد اغا قوم دے چې عوام د الله په دین باندې مال ورکي عوام واحد هغه قوم دی چې د الله په دین د پاره سر ورکي وینه ورکي جیداد ورکي دا خیسته جماعت او مسجد چې جوړ دی دا مولا سړي جوړ کړی دی که د عوامو په پیسو جوړ دی تاسو نه تپوس کوم خو غلی مه کینئ چې د چا شک وي هغه خو جواب ځکه مه کوئ چې دروغو کې راځي خو چې چاته اطمینان وي هغه هم غلی مه کینئ دا جوماتونه او مدرسې چې ستاسو په دې ملک کې جوړې دي دا علما جوړي که عوام جوړي دا خیسته خیسته لوډ سپیکرې مونږ ته عوام جوړي که علما یې اخلي دا د جماعت بیل عوام ورکوي کنا دا علما ورکوي دا د مدرسو کې لنګرې چې چلیږي
دا د یو عالم چې دا غټې مکتبی دي، دا یو عالم چې سپینې جامې اغوندي، واسکټې هم پې اچوي، اعلی پیزار چې اچوي، ښایسته رومال چې استعمالوي، دا د دې عالم ذاتي پیسې دي که د عوامو پیسې دي؟ دا ټوله مینه تاسو کوئ ای عوامو، لیکن پکار خدا دی چې مونږ درته حق بیان کو، مونږ درته قرآن بیان کو، مونږ درته احادیث بیان کو، نو مونږ تاسو په 73 ډلو کې تقسیم کړي یې که نه مو یې تقسیم کړی؟ اسې په ایمان ووایه ګوره دا د الله کور دی، داسې خبرې به کوو چې دنیا یې مني، اسې خوشي خبرې به نه کوو. دا دین او دا قرآن او حدیث چې تاسو په ټولو نه ښه خوراک مونږ ته راکوئ، ښه کپړه مونږ ته راکوئ، زیاتې پیسې مونږ ته راکوئ، اړه خپل امام ته په وخت ورکوئ، زیاته هم پې ورکوئ چې دا زما امام دی، ما ته یې ټایم راکړی دی، پرېږده په د نورو کېږي. چې دا دومره سود مینه کوئ، زمونږ فرض او لازم دی او که نه چې تاسو د اختلافاتو نه بچ کو. دا زمونږ فرض دی که نه دی؟ تاسو ته د جنگ جګړو دعوت در نه کو، تاسو ته د انتشاراتو دعوت در نکو، ستاسو اتفاق مونږ خراب نکو، ستاسو اتحاد مونږ خراب نکو، ستاسو ورورولۍ مونږ کلک وساتو، ستاسو اتحاد مونږ کلک وساتو، ستاسو مینه مونږ په مینه باندې پاتې کو. تاسو والله چې امانتدار یې، عوامو والله چې پیسه لګولې ده، عوامو والله چې ډېر څه کړي دي، خو الله د وخت نه ګیله کوي او علماء نے گیلہ کہ اللہ فرمائی لولا ينهاهم الربانیون والاحبار عن قولهم الاثم واکلهم السحت. اللہ فرمائی ہائے افسوس تے پدے علماء باندے ولی حق نہ بیانی، ولی دا نارواو نہ من نہ کی، ولی دا دروغ نہ من نہ کی، ولی دا سود نہ من نہ کی، ولی دا زنا نہ من نہ کی، ولی دا شرک رد نہ کی، ولی دا بدعت رد نہ کی، ولی احادیث دا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم صفا نہ بیانوی، ولی دی پا بوسو کی اوبا بوزی. اللہ دا گیلہ دا علماء نہ کردے. چا نہیں کردے؟ ننچے تا یو جنڈا پکور لگا ولی دا یو شان پٹکے دے وخلے دے استازان لپاٹی، بل امیرور دے آغا بل شان پٹکے لگولے دے دا آغا زان لپاٹی. پا دے عوامو کے دا 73 فرقے دا عوامو جوڑ کرے کہ مولا نو جوڑ کرے؟ دا مولا جوڑ کرے. اس چے کل تا دا ټول فرقواریت ختمے او یو دا اللہ قرآن او دا محمد مصطفیٰ دا احادیث و آوازو چتے نو آغا فتوی لگی چشمار ایما، آغا فتوی لگی چی غگی مکوا. رونو تاسو خو چې په میله کې ګوړه اخلې نو د رنګکاټ والا او د چونې ګوړه میله کې خرڅېږي که نه؟ ته د چونې او د رنګکاټ ګوړه نه راوړې او اوریجنل ګوړه راوړې. چې بادرنګ او بینډۍ اخلې نو هم په منځ ماتې کې چې کړسو کې تازه او چې کږه شي نو کېجئ زړی هغه کور ته نه راوړې، نو ته د میلې او د بازار غل پیژنې، د دین دا غل به کله پیژنې؟ زمونگا حس گناہ نشتا. زمونگا مذہب کتاب سے دے قرآن. زمونگا قبلہ کم طرف تا دا؟ کعبے طرف تا. مونگ سو منزو نکو؟ پینزو. زمونگ دا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ رسول او دا اللہ آخری پیغمبر منو، صحابہ قابل قدر منو، میاش کے کال کے یوم میاش روجی نیسو، 2 اخترون مناو. آخر اختلاف پسد ہے، اختلاف پسد ہے. دا یا دو کفر و دا اسلام اختلاف دے دا مولانو. ټول مولان دا قرآن منی که نہیں منی؟ ټول مولان دا رازی 15 منزو نہ کئی که زیادی کئی؟ کال کے یوم یا شروجی نیسی که نہیں نیسی؟ نو چه ستا رب یو دے، ستا پیغمبر یو دے، ستا صحابہ متفق دی، ستا قبلہ معلوم دا، ولی ہر جماعت دا بل جماعت نا جدا عقیدہ، ولی ہر مسجد دا بل مسجد نا جدا نظریہ، ولی دا ہر سڑی عوام دا بل مولا دا عوامنا متنفرہ، ولی دا قوم ڈلے ڈلے کے، ولی دا قوم فرقہ فرقہ کے. مکہ ودیت دا پاٹو صفتونا، مکہ ودیت دا جنڈو صفتونا، مکہ ودیت دا تنظیمون صفتونا. راشد رب قرآن تیراو بلا، راشد محمد مصطفیٰ احادیث تیراو بلا، مالا رک تنظیمون